نو ته هم پې نه خفه کېږې که نه ښه او که نه که خفه کېږې خو بیا درله مایک در کوم راشي اورې صحیح شوه او لږ صبر شه ښه دې کس ته ټېلیفون کوم لیو منټ ښه هلکه مینې نصیب افغان ته ټېلیفون کوم صبر شه که څه ورته وې نو ورته به ووې ښه او ورته یم راشه مړه کوني او که نه لږ صبر شه دې کس ته ټېلیفون کوم ښه ریکارډنګ خو هم نه دی لګولې را نه گانے تے گورا گانے تا اکیلے تنہا غٹ پنچوری دے دا گورے ہیلو پخیر رور میں ستا وعدہ دے الک ظالم دا دے دل تم محفل گرم کڑے دے بھائی لوکس کیا اورے او خلق دل دا وعدہ مبارکی در کئی ہاں بچے خنزیر خنزیر مکو دارے مونگ وعدہ کے لگیا یو در لوادہ منا او ظالمانا ما دې خدای وې دا راش وریجی مریجی دې پکې نه کنه نو ولې دا ته چې پکې یو بابي چې پکې نه مونږ وریجی غایو ها او نو بس ما پروګرام وې کنه لګي وریجی ډېرې ډما مې اورې بس دا دې ټول ټول درته دا روم کې دا مبارکې در کوي ما ورګه صبر شې دې زلمی ته لګ ټلیفون وکم او په خبر کې چې څوک په خبر کې د غون بایلوکس کې د نمبر وې شم صبر شې دو نظر ولم چې په بوم ګرانی ارامي جیبونه خو به تلته نه وې بجنج کې جیبونه خو به تلته بجنج کې نه وې انت مې اسنه چې در ولم ملمانو ته تلته جیبونه وې پالنګ کې بشه پالنګ کې بلی اول یو کونه بورده نیسی اگه چو چو آو نه ټول ته نمبر وکړو مو کارډونه درله جوړو غم مو خداري په بایلوکس مې درله لیو دغه شوړ کړی مینی یو ټول در باندې لکه د وادو مبارک یو ستله دی کنه آو بس او نه نه بس ټنګه مانګه ځان له رنګ کوه ټنګه مانګه رنګ کوو دبرې تمرېتې ورته پیل نه وو اورې بس تا دې قسم وي ټنګه مانګه رنګ کوو ځان دغه که دارې ټول درله ټول ناستې او ویډنګ سانګې درله پلې کړي دي اورې مړه که راتلی شه خو نو راشه که راتلی شه خو راشه بلا چک یې چولی دی خزا بزر زر رنگونه منگونه او غری بابی را روانه ده الله دی خیر کی بیا با تم انٹرنیٹ تخ پن ایک دی ما تا پتا بیا با تم انٹرنیٹ تخ پن ایک دی خزا اوکے سید اوکے ده الله پامان آو او طول دی اوری داره والیکم السلام آمین آمین زبس خدای دې پکې خودکوش ونه کړي بس دا دواګانې به کوو الله دې خیر کړي آمین زه صحیح د الله په امان اوکے صحیح د الله په امان سلام علیکم اوکے صحیح سلام علیکم سلام زه کنه بس کنه سو دې ووالي ظالمانه ور یا لې دې کې مواله خا خا زه بس دا تاسو غره واده زلمی سره په خپل خوله د خبرو وکي اوري او تاسو ووري دو واده زلمی دو نه شو کې د ما دی لله وي کنه چې درې ورځې سلو ورځې شو چم چوارو له خوراک ور کړې ځان ته چم چواري نه ولې ما بچې دا بدې نه دا ټول عمر چې دا موټي والی ما دی لله وي کدي دو درې ورځې کې تستا شي کارو کې اوري او نوراش دل پشاور تم پکې غاني مانه پلیګا او بس ډنګ ټکور دی دغه واده پروګرام دی د دې کس واده دی اورې او چې څوک په خبر کې تاسو دی لله وې ځان سره درې سلور کسان نور کې ورشي اورې زما له طرفه مایک فری
السلام علیکم. او نن نه راته اوویل چې دا ستا د اوسېدو نه دی، نو دلبر جانه نه کشلېږي خو پېنه که دې مایک ته لږه روخاتې څه پېشلېږي، راشه لږ دې مایک ته روخې چې ظالمه وختي راشي دا مایک فری دی، خاندالام چې کوم دی کونډه شو، راشه دې مایکه پورې زر که دا مایک درته فری کوم، مایک فری.